بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو ورونو، دا زموږ د 11مې او 12مې او هفتې درسي مواد دي. البته د حقوق او سیاسي علومو د دواړو څانګو دپاره د مضمون د اداري حقوقو د انلاین زده کړو ته ښه راغلاست درته وایم. زموږ مضمون د اداري حقوقو موضوع هم دا ده. مخکې مو د پولیسو په تعریف، د پولیسو په تاریخي سیر، د پولیسو په اصطلاحي تعریف باندې د مختلفو علماو له نظره بحث کړی. اوس راځو ګرانو ورونو محصلینو چې د پولیسو ډولونو ته راځو. د پولیسو د تاریخي سیر په ادامه باندې نن د پولیسو ډولونو ته راځو. تاریخي سیر باندې مو خبرې کړې وي. لومړنی به وغږیږو په دې چې د پولیسو ډولونه، یعنی خپله د پولیسو ډولونه چې پولیس په څو ډوله دي. پولیس په دوه ډوله دي، یو اداري پولیس دي او بل د دې ترڅنګ قضایي پولیس دي. نو لومړنی موږ راځو د اداري پولیسو برخې ته. لومړنی به دا د اداري پولیسو پیژندنه، دویم به ورسره په خاص مفهوم سره اداري پولیس، یعنی په خاص مفهوم سره د اداري پولیس څه ته ویل کیږي. دویم به په عام مفهوم سره د اداري پولیسو اداري پولیس څه ته ویل کیږي، یعنی په عامه معنا یا عام مفهوم سره اداري پولیس په کومه معنا. او د دې ترڅنګ به بیا راشو د اداري پولیسو موخې یا اهداف کوم دي. په دې باندې به په لنډ ډول رڼا واچو چې د دې اهداف او موخې بیا په دوه ډوله ترې مرتب کیږي چې د عامه نظم او امنیت تامینول او ساتل، دویم د ټولنې او فرد امنیت تامینول او د هغې د قانوني حقوقو او ازادیو ساتنه. بیا به د دې مباحث یا د دې عنوان مربوط د اداري او قضایي پولیسو ترمنځ توپیر، یعنی چې اداري پولیس کوم دي او قضایي پولیس کوم دي. بیا به د دې ترڅنګ راشو چې عمومي خدمتونه کوم دي، عمومي خدمات کوم دي، عمومي خدمتونو پیژندنه به راواخلو. ورپسې به د عمومي خدمتونو د تشخیص موضوع راواخلو او د دې ترڅنګ به د عمومي خدمتونو د ایجاد او له منځه وړل، یعنی کوم ارګان عمومي خدمتونه ایجادولی شي او څنګه یې له منځه وړلی شي او کوم ارګان یې له منځه وړلی شي. د دې ترڅنګ به بیا راشو د عمومي خدمتونو اداري اصول، یعنی په دغه کې اداري اصول څه شی دی. بیا د عمومي خدمتونو د تشخیص په موضوع کې به لومړنی دا وپېژنو چې عمومي خدمتونو د تشخیص موضوع څنګه ده. بیا به ورسره د دې ترڅنګ د عمومي خدمتونو تشکیل او د دې ترڅنګ د عمومي خدمتونو له منځه وړل. نو دا دغه موضوعات دي. بیا به د دې ترڅنګ د عمومي خدمتونو اداري اصول خپله درې اداري اصول لري چې لومړنی د تطابق اصل دی، دویم د ثبات اصل دی او دریم د لومړیتوب اصل دی. په دې باندې به په لنډ ډول څه وکړو، بحث وکړو. ګرانو ورونو محصلینو، لومړنی راځو د اداري پولیسو پیژندنې ته. اداري پولیس هڅه کوي چې هغه عواملو مخنیوی وکړي چې عامه نظم ګډوډوي، او د دغه عواملو لپاره اداري پولیس خپل پلانونه، پالیسۍ څه کوي، پیشبیني کوي، یعنی په دې معنا سره پیشبیني کوي. اوس راځو په خاص مفهوم سره اداري پولیس څنګه. په دې مفهوم سره پولیس د مامورینو، مقاماتو او سازمانونو ټولګي ته ویل کیږي چې په ټولنه کې د عمومي نظم ساتنه پر غاړه چی لري، پر غاړه لري. یا په بل عبارت سره په محدوده معنا اداري پولیس هغه پولیس دی چې د جرایمو، د حقوقو بې نظمۍ او ګډوډۍ د مخنیوی کوي. یعنی اداري پولیس مخکې له دې چې جرم پیښ شي یا د جرایمو د حقوقو نه مخکې د بې نظمۍ او ګډوډۍ او د دې څه کوي، مخنیوی کوي. چې په دې ډول پولیسو ته تأمیناتي یا احتیاطي پولیس هم وي. یا په بل عبارت اداري پولیس د دولت هر قسمه مداخله او نظارت د عمومي نظم، د حفاظت او د افرادو د فعالیت څخه نظارت په ټولنه کې لري. اوس به راشو بلې موضوع ته چې اداري پولیسو د اداري پولیسو په عام مفهوم سره،
اداري پولیس په عام مفهوم سره په دې مفهوم بیا پولیس د اعمالو اقداماتو ټولګي ته ویل کیږي چې د عمومي مقاماتو لخوا د عمومي نظم د ساتلو په موخه د افرادو پر کړنو باندې چې کیږي تحمیلیږي او د هغوی ازادۍ محدودوي په دې معنا سره چې پولیسو کلمه د محدودیت او د نظم لرلو مترادفه په کار وړل کیږي یعنی په کارول کیږي یا په بل عبارت سره په پراخه معنا لرونکي پولیس عبارت د هغه پولیسو څخه دی چې د دولت په اکثره کارونو کې شوکي مداخله کوي لکه د عمومي نظم تامین د افرادو او اړیکو د تنظیم او له هغوی څخه نظارت کول دي د قوانینو مقرراتو اجرا کول او داسې نور دا د پولیسو په عامه معنا سره د پولیس اداري پولیس ورته ویل کیږي. اوس به راشو بلې موضوع ته چې د اداري پولیسو موخې اهداف چې شي دي یعنی موخونه د دوی کړنې چې دي په دې اړه باندې د اداري پولیس دوه موخې لري چې موږ مخکې ترې یادوري کړې ده. لومړنۍ موخه چې یعنی اداري پولیس دوه موخې لري په دې اړه د اداري پولیسو د قانون 5مه ماده او 2مه فقره دا رنګه صلاحیت لري یعنی داسې صلاحیت لري چې د عامه نظم او امنیت تامینول او ساتل د لومړنۍ موخه هدف دی د اداري پولیسو. دویمه موخه او هدف چې دی د ټولنې او فرد امنیت تامینول او د هغې قانوني حقوقو او ازادۍ ساتنه. د دې ترڅنګ به راشو دلته د اداري پولیسو رسمي مقامونه یعنی اداري پولیس رسمي مقامونه کوم دي یا کوم رسمي مقامات لري. اداري پولیسو رسمي مقامونه ډیر دي یعنی مقامونه ډیر دي ځکه چې هر وزارت د پولیسو د ادارې سره ډول ډول شی لري اړیکې لري او پولیس د دوی د خدماتونو د ښه پرمختګ په خاطر باندې ورسره مرسته کوي. په مرکز کې د وزارتونو او دولتي مؤسساتو اختیارونو په خپله د دوی په غاړه وي یعنی په وزارتونو کې د پولیسو مقامونو اختیاراتونه د ټول د مؤسساتو اختیارونه د په وزارتونو سره پر غاړه وي او په محلاتو کې بیا پولیس د اختیارونه بیا د محلي ادارې په واک کې وي یعنی پولیس خپله په مرکز کې خپل مسؤلیتونه وزارتونو ته لري او په ولایاتو یا محلي اداراتو کې بیا په محلي سطح په محلي اداراتو ته خپل مسؤلیتونه لري. اوس راځو د اداري او قضایي پولیسو ترمنځ توپیر یعنی اداري پولیس کوم پولیسو ته ویل کیږي او قضایي پولیس. دلته ترې فقط په لنډ ډول د قضایي پولیس څخه یادونه کوو او بیا راځو د دې ترمنځ په توپیر باندې یعنی چې کومې نقطې دوی د توپیري نقطې لري. لومړنۍ دا چې قضایي پولیس بیا هڅه کوي هغه اشخاص چې عمومي نظم ګډوډوي تعقیب کړي او جزا ورته ورکړي. نو لکه څرنګه چې مونږ په دې برخه کې د قضایي پولیسو څخه زیاته یادونه نه کوو یعنی په دغې برخه کې مونږ د قضایي پولیس څخه ډیره زیاته یادونه نه کوو زمونږ اصلي د بحث موضوع اداري پولیس تشکیلوي. اوس راځو د اداري پولیسو توپیر د قضایي پولیسو سره په لاندې ډول راخلو. په ټولنه کې د پولیسو بنسټیزه موخه د عمومي امنیت او نظم ساتنه ده چې د همدې موخې لاسته راوړلو لپاره چې کیږي لپاره په مختلفې دندې ترسره کوي. نو د دندو له کبله په عمومي توګه په دوه برخو ویشل کیږي چې یو عدلي یا قضایي پولیس او بل ډول چې دی بیا بل ډول هم اداري پولیس دی. د دې لپاره چې د اداري او قضایي پولیسو په توپیر ښه پوه شو لازمه ګڼم چې په ځینې وجوهاتو یې وپېژنو. لومړنی توپیر د اداري پولیسو د جرایمو د مخنیوي په موخه فعالیتونه ترسره کوي یعنی اداري پولیس خپله د جرایمو د مخنیوي په موخه یا په هدف باندې خپل فعالیتونه ترسره کوي چې اقدامات تامیناتي بڼه لري او د ځانګړي تامیناتي اقداماتو په ترسره کولو سره خپلو اهدافو ته چې کوي تحقق ورکوي. خو قضایي پولیس بیا د جرایمو د پیښېدو څخه وروسته د جرایمو د کشف او د تحقیق پورې تړلي فعالیتونه چې کوي ترسره کوي او د قانون د احکامو سرسم متهمت او تخلف کوونکي ته اړوند باصلاحیته مراجعو ته رسما چې کوي سپاري چې د دندې د ماهیت له مخې موږ پوهیږو چې د قضایي پولیسو اقدامات تعقیبي بڼه لري. دا یې لومړنی توپیر و. اوس راځو دوهم توپیر ته راځو چې دوهم توپیر چې دی
د دې دوهم توفیر یعنی د قضایي پولیسو او د اداري پولیسو دوهم توفیر د اداري پولیسو اړوند چارې او فعالیتونه اجرا کول د اداري اقداماتو د مکلفیت او دنده ده. په داسې حال کې چې قضایي پولیسو مربوط امورات بیا په هغه هیوادونو کې چې قضایي پولیس د کورنۍ چارو وزارت چې شی کیږي پورې تړلي دي او اړوند د قضایي ارګانونه او مقامات د مدعي العموم او مستنطق لخوا ترسره او اجرا کیږي چې د قضایي ارګانونو او مقاماتو دا ډول صلاحیتونه څرګندوي چې د نظارت او څارنې دنده یوازې د چې د اجرایه قوې د صلاحیت نه دی بلکې په ځینې هیوادونو کې قضایي قوه هم چې کوي د څارنې او نظارت واک لري. خو په لنډه توګه که ووایو چې د اداري پولیسو لارښوونې اداري مقاماتو لخوا صورت نیسي خو د قضایي پولیسو اداره او کنټرول بیا د چا قضایي او عدلي ارګانونو لخوا ترسره کیږي. یعنی دا دویم توفیر و. که دریم توفیر ته راشو په عمومي توګه اداري پولیسو دنده او اقدامات د جرم له پیښېدو څخه چې وي د مخه فعالیتونه ته شامل دي. یعنی په عمومي توګه اداري پولیسو دنده او اقدامات د جرم له پیښېدو څخه مخکې چې وي مخکې فعالیتونه د مخه فعالیتونو ته شامل دي. خو په داسې حال کې چې قضایي پولیس بیا وظایف او دندې د جرم د پیښېدو څخه وروسته چې کې حالات ته شاملیږي. اوس به د دې کمی عنوانونه چې موږ ولوستو د اداري پولیسو قضایي پولیسو پیژندنه په خاص مفهوم سره په عام مفهوم سره د اداري پولیسو موخې او د دې ترڅنګ د اداري پولیسو او قضایي پولیسو ترمنځ توفیر. اوس به په لنډ ډول راشو د دې مضمون شون چې زمونږ د آنلاین زده کړو دپاره پوره وخت نه لرو او په لنډ ډول غواړو چې دغه موضوع خلاصه کو نتیجه ګیرۍ ته یا لنډیز ته به یې راشو چې په لنډه توګه په څه معنا سره د پولیسو ډولونه او د اداري پولیس د اداري حقوقو اصلي دندو څخه یو هم چې شی ده یو هم د هغه ټولو تهدیدونو له منځه وړل دي چې کوم چې عمومي نظم چې کوي عمومي نظم او امنیت ته متوجه وي. د افغانستان په حقوقي فرهنګ کې اداري پولیسو کلمه د مقام له مخې هغه چاته کارول کیږي یا کارول کیږي چې د عمومي نظم او امنیت پر وړاندې د متوجه خطرونو چې کوي مخنیونکی اوسي. یعنی د پولیسو د کلمې زیات وضاحت لپاره لازمه بولم چې د یونیفورم لرونکي پولیس چې د کورنۍ چارو وزارت په چوکاټ کې کار کوي او یونیفورم لرونکي پولیس یعنی یونیفورم نه لرونکي پولیسو ترمنځ فرق باید وشي. پولیسو کلمه د پولیسو په قانون کې هم د تنظیم او ټاکل کیږي. د مثال په ډول هغه خطرونه چې چاپیریال ته متوجه دي باید د چاپیریال د ساتنې د قانون لخوا وښودل شي او هغوی سره د مقابلې لارې وړاندې شي. یعنی د چاپیریال ساتنې اداره هغه خپل پولیسو ته هغه پیشبیني کوي او د هغې د مخې ورسره چې شی وښودل شي مقابلې لارې وړاندیز او پیشبیني شي یعنی پالیسۍ ورته جوړې شي. اوس به راشو دا اوس تاسې د پولیسو ډولونه او پیژندنه په عام مفهوم سره او په خاص سره او د اداري پولیسو موخې او اهدافو او اوس به راشو د دې عنوان ته چې د عمومي خدمتونه یعنی لومړنی به عمومي خدمتونو پیژندنه وکړو چې عمومي خدمتونه په څه معنا سره. بیا به د عمومي خدمتونو د تشخیص موضوع ده. بیا به دا د تشخیص موضوع بیا لومړی وپیژنو. بیا به د عمومي خدمتونو تشکیل وګورو چې څرنګه تشکیلیږي. بیا به د عمومي خدمتونو له منځه وړل دا څنګه د منځه وړل کیږي. بیا به د عمومي خدمتونو د ایجاد یعنی او له منځه وړل او د دې ترڅنګ به موږ بیا د عمومي خدمتونو اداري اصولو باندې لنډه رڼا واچو. ګرانو ورونو لومړنی د عمومي خدمتونو پیژندل. عمومي خدمتونه داسې یو فعالیت ته ویل کیږي چې د عمومي ګټو او اړتیاو د دفع کولو تضمین وکړي او د هغې اراده کولو په یو ډول نه په یو ډول د خصوصي ابتکار له لاسه چې وي بهر وي او عمومي چارو او اداري پر غاړه وي. یعنی عمومي چارې د چا پر غاړه وي؟ د دولتي ادارې پر غاړه وي چې دولت هغه په یوازې ډول چې کې ترسره کوي لکه د ملي دفاع، تلګراف او داسې نور خدمات. د عمومي خدمتونه په عمومي حقوقو پورې اړه لري او د اداري حقوقو بنسټ او اساس چې کوي تشکیلوي. ځینې پوهان وایي چې اداري حقوق په خپل ذات کې چې دی د خدمتونو حقوق دي. د عمومي خدمتونو د تشخیص موضوع
د عمومي خدمتونو د تشخیص موضوع ده. عمومي خدمتونه عبارت له هغه خدمتونو څخه دي چې د ادارې د دولت په لاس کې وي او یا مکمل نظارت چې ور باندې ولري، یعنی یا د دولت په لاس کې وي او یا مکمل چې نظارت ور باندې ولري. د عمومي خدمتونو تشکیل عناصر عبارت دي، یعنی دا خپل درې عناصر لري چې لومړنی د دې د تشخیص موضوع کړي چې آیا دا عمومي خدمتونه دي یا نه. اول دا چې اجتماعي امر موجودیت چې د عامه اړتیاو له جملې څخه وي او یا عامه اړتیاوې تضمین کړي. دویم د دې لپاره د عمومي خدمتونه اداره د دولت په لاس کې وي، بنا هغه خدمتونه چې په هغې کې دولت دخیل نه وي او ځانګړي افراد لخوا ترسره کیږي، هغې ته چې موږ نشو ویلی عمومي خدمتونه موږ نشو ویلی. د عمومي خدمتونو او ایجاد او له منځه وړل په دې معنا سره چې عامه خدمتونو جوړول د مقننې قوې په لاس کې دی چې د اساسي تشکیل له حیثه په قانوني شکل تصویبیږي او په عامه خدمتونو کې زیاته ګټه ترلاسه کیږي چې په هغوی کې د اشخاصو رقابت شی ګرځي ناممکن ګرځي. او بله دا چې د هغوی په قانوني کولو کې د ملي شورا تصویب چې دی حتمي دی. د عمومي خدمتونو د تشکیل لپاره هر کله چې عمومي خدمات د ملي شورا لخوا تصویب او عمومي اصول وټاکل شي، تر هغې وروسته د عمومي ادارې دنده ده چې د هغوی د پلي کولو لپاره چې یو کې مشخص تشکیل جوړ کړي، مقننه قوه د وضع کولو شوي اصولو مطابق عمل وکړي او د هغې د مقننې قوې د مطابق عمل وکړي. د دې ترڅنګ موږ د عمومي خدمتونو اداري اصولو ته راځو چې عمومي خدمتونه کوم اداري اصول لري. د دې دپاره به موږ لومړنی د عمومي د دولتي واحدونو د خپلو دندو کیفیت او اهمیت په نظر کې نیولو سره پر بنسټ باندې کار کوي او چې په انفرادي او خصوصي موسساتو کې وجود نه لري. د اصول عبارت دي، یعنی درې اصول لري. لومړنی اصل چې دی د تطابق اصل دی، د ثبات اصل دی او د لومړیتوب اصل دی. د تطابق اصل دا اصل د دې نظر پر اساس راغلی چې د دنده همیشه د تغییر خوړلو او د زیاتېدلو، یعنی د انساني ضرورتونو د زیاتېدلو په حالات کې وي. نو عمومي ګټو په نظر کې نیولو سره عمومي خدمتونو اداره مکلفه ده چې د وخت د تقاضا اړتیا سره سم خپل فعالیتونه چې تنظیم کړي. دویم بیا د ثبات او تداوم اصل دی. ثبات او تداوم اصل دی د دې دا اصل پر دې بنا ولاړ دی، پر دې بنسټ ولاړ دی چې ټول عامه خدمتونه په عامه خلکو پورې چې اړه لري او د دې اصل پر اساس ټول دولتي ادارې او سازمانونه باید له درېدو په دوام لرونکي توګه کار وکړي، یعنی په دغه کې تعطیل ونه کړي او په دوامداره شکل باندې چې وکړي کار وکړي. یعنی دولتي ادارې نشي کولی چې خپل فعالیتونه تعطیل کړي او رخصتي پکې وکړي. په عمومي خدمتونو کې د لومړیتوب اصل په څه معنا سره په عمومي خدمتونو کې د لومړیتوب اصل عمومي خدمتونه ټول په یو شکل نه اداره کیږي. په عمومي ډول دا خدمتونه به په دوه ډوله اداره کیږي چې عبارت دي له لومړی د دولتي کارمندانو په واسطه دغه خدمتونه اداره کېدل او دوهم د عادي افرادو په واسطه اداره کېدل. ګرانو محصلینو ورونو، دغه زموږ د دې اونیو درسونه و. بیا چې ستاسې د ګرانو محصلینو په چوپړ کې حاضرېږم، په الله مو سپارم. ښې چارې خوخ. التقوا د یو ډاډمن راتلونکي پر لور.